بسم الله الرحمن الرحیم مونږ د پرایویټ انهریټنس یو بل اگزامپل ګورو. دلته مونږ چې وکړلو مونږ یو جنرالایز کلاس واخستو پیرنٹ او مونږ له نامات شی ورکړه انیمل ورکړه. په دغه کې مونږ یو پبلک ایکس سپیسیفایر نه لاندې یو دوا فنکشن واخستل. یو مونږ ایټ واخستو او بل مونږ چې واخستو سلیپ واخستو. په دغه کې مونږ جنرالایز د خپل مرزه مطابق چې وکړلو کوډینګ وکړلو. انیمل ایټینګ او دا د کوم کلاس فنکشن دی؟ دا د پیرنٹ کلاس دی. بیا انیمل سلیپینګ دا د پیرنٹ کلاس مونږ سره پبلک فنکشن دی. بیا دغه نه بعد مونږ د پروټیکټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې چې وکړلو بریث ساه خستل. دا مونږ یو بل فنکشن واخستو. په دغه کې مونږ چې وکړلو په دغه کې دننه مونږ یو میسج پاس کړلو ووم لیکه چې دا مونږ سره د پروټیکټډ کلاس څه شی دی؟ میتھډ دی. دا فنکشن چې کوم دی دا فنکشن که زه وغواړم چې زه څه شی وکم دا زه نه به دا کټ کم. زه دا په دغه کې دننه کال کم مطلب په دغه سلیپ یا په دغه ایټ کې دننه یې کال کم. داسې هم زه کړای شم. دلته راغلم دلته مو پیسټ کړلو ځکه چې هارډ بیټ مو سره یو دلته څه شی کړی دی دا مو پرایویټ کړی دی. چې پرایویټ مو کړو نو دا آوټ سایډ دی کلاس یا موږ سره په د ډیرایو کلاس کې دا نه ویزیبل دا نه اکسیسیبل. دا به موږ سره په ډیرایو کلاس کې اکسیسیبل یو پبلک په اکسیسیبل. خو بیا دلته موږ څه کړی دی موږ یو کلاس ډیرایو کړو یو چایلډ کلاس هم واخستو ډاګ. ډاګ موږ سره په نیچر کې څه انیمل دی. د ډاګ به خپل فیچرز هم خدای کامن فیچر دی. خوراک کی څخاک کی او د کیږي او ساه اخلي د کامن فیچرز دی. اوس خپل فیچر څه دی؟ غپیدل. دا اوس وزن غپیږي سپای غپیږي نو دا جنرالایز فیچر شو. اوس خوراک څخاک ساه ورسره زړه حرکت دا وزیم دی سپیم دی خو سپی خپل خصوصیات دي. نو دلته به څه وکم مو پرایویټلی انهریټ کړو. چې پرایویټلی مې انهریټ کړو دغه څه مطلب شولو چې د بره کلاس چې کومې موږ سره ډیټا ده دا پرایویټلی دلته کاپی شوله. دغه څه مطلب دی؟ دغه دا مطلب دی چې د دغه کلاس په آبجیکټ سره به د بره کلاس د پبلک ډیټا چې کومه دا به موږ سره ویزیبل نه دا به موږ سره نه اکسس کیږي. که زه وغواړم چې د پیرنٹ کلاس پبلک ډیټا په آبجیکټ د کلاس سره اکسس کړم دا به مو سره نه اکسس کیږي دا به مولا ایرر راکوي. خو په انسایډ دی کلاس کې به موږ سره پبلک او پروټیکټډ ډیټا د پیرنٹ کلاس دا به اکسیسیبل وي. مو دلته یو خپل پبلک فنکشن واخستل دوا یو مبارک مطلب غپیدل او دا موږ د کوم کلاس فنکشن دی؟ د چایلډ کلاس فنکشن دی. او یو مو شو اکشن ولا فنکشن دا اکشنز دي کنه خوړل څخل ساه خستل. خو په د شو اکشن کې دلته مو په کمنټس شکل کې لیکل هم دی چونکه دا بره فنکشن دی. حکم قسم فنکشن دی پرایویټ دی کنه نو دا فنکشن دلته نه کاپی شوی. که کاپی شوی هم دلته ویزیبیلیټی نشته دلته نه ښکاري دا مو سره دوزه کې زه نشم اکسس کالی. نو زه به څه کوم په دغه دریو کې په یو فنکشن کې دننه به زه دا کال کوم. نو ما څه وکړلو په د سلیک فنکشن کې دننه تاسو بره وګلیدو چې ما پیسټ کړلو هغه کې به ما سره د هارډ بیټ ولا فنکشن کال کیږي. اوس د مین فنکشن لراغلم په مین فنکشن کې ما څه وکړلو ما یو آبجیکټ جوړ کړلو د چایلډ کلاس والا. په دغه سره مې دغه کوم پبلک فنکشن دی دا ولنای عامه کال کړلو. بیا د موږ سره د ایټ او سلیپ دا چونکه د بره کلاس موږ سره شي پبلک فنکشن دی کنه او چونکه موږ په پرایویټلی انهریټ کړی نو دلته موږ سره دا نه اکسیسیبل. که زه دا اکسس کوم یا دلته ډایرکټ لیکم دا به مولا په دغه باندې ایرر راکوي. او دا بریث خو موږ سره بالکل اکسیسیبل نه دی سره نه اکسیسیبل ځکه دا خو موږ سره پروټیکټډ دی. پروټیکټډ په مین فنکشن کې دننه په آبجیکټ سره نه کال کیږي. موږ سره چې کال کیږي په مین فنکشن کې دننه پبلک فنکشن کال کیږي. او بیا که موږ سره د چایلډ کلاس پبلک وي نو بیا موږ سره په ډیپند کی د تو په انهریټنس په ټایپ باندې چې کوم ټایپ انهریټنس ته دی. که پبلک وي دا به کال کیږي. که دا موږ سره پرایویټ وي نو پرایویټ کې نه تاسو وکړو دا به موږ له ایرر راکوي. بهرحال زه به دا بیا د کمنټ نه وباسم دا یو فنکشن دا ایټ والا چونکه موږ ته پاته ده چې په پیرنٹ کلاس کې دا څه دی پرایویټ فنکشن دی کنه. دا به زه وکسم چې دا کال کیږي که نه کال کیږي. دو ځله مې کمپایل کړلو کمپایلیشن کې په دغه ایټ باندې ایرر ورکړلو چې دا ان اکسیسیبل دی. دا چې موږ سره چې د بیس کلاس د انیمل کلاس فنکشن دی په ډاګ کې نه اکسیسیبل. سره نه اکسیسیبل ځکه چې موږ دا پرایویټلی انهریټ کړی دی. چې پرایویټلی انهریټ کم نو زه به د خپل طریقه کار چینج کم. زه که وغواړم چې د پیرنٹ کلاس چایلډ د پیرنٹ کلاس چې کومې موږ سره هغه فنکشن دی پبلک فنکشن دی دغه لپاره به زه د چایلډ کلاس پبلک فنکشن استعمال کم. اخ په ترو باندې بیا د هغه کلاس پرایویټ ډیټا نه اکسس کیږي پروټیکټډ او پبلک ډیټا به زه اکسس کم. نو دغه لپاره موږ څه وکړلو
دا مې بیرته کمنټ کړلو مونږ یو فنکشن جوړ کړی شو ایکشن په شو ایکشن کې مونږ څه کړی دی د پیرنٹ کلاس چې کومې مونږ سره دوا فنکشن دي پروټیکټډ فنکشن او پبلک فنکشن دا مونږ په چایلډ کې ویزیبل دي نو دام کال کړی پرایویټ نه دی ویزیبل ولیکل هم دی خو کمنټ کړی هم دی فور ایگزامپل دغه نه به زه دا کمنټس ختم کړم شي کی دا به دلته راشم دا به کمپایل کړم چې کمپایل مې کړو چې دا فنکشن زه نه پیژنم دا چې سلا ځکه چې نیچر یې پرایویټ دی یا یې پروټیکټډ کا یا یې پبلک کا یا یې دلته کمنټس کا دا دلته نه دی ویزیبل زه به چې کوم بیرته به کمنټس کم دا به زری کمپایل کم اوس موږ سره پکې مثلا نشته دغه نه به ایگزیکیوټیبل کوډ راشي ایگزیکیوټیبل کوډ ته راغی دا به زرن کم چرن مکړلو نو پهله مو سره کوم یو د چایلډ فنکشن مونږ کال کړه کنه بارکینګ والا ډاګ ډاټ بارکینګ والا کال کړه کنه بیا مونږ چې کوم د پیرنٹ کلاس فنکشن دی په پیرنٹ کې پهله مونږ شي کال کړه ایټ انیمل ایټینګ دا کوم فنکشن دی د پبلک بیس کلاس فنکشن دی پبلک فنکشن دی د بیس والا بیا سلیپ دا مونږ سره پبلک فنکشن دی د چشي بیس خو په د سلیپ کې د نن مونږ د انیمل چې کوم کلاس دی دا پرایویټ عام مونږ د هارت بیټ والا دا کال کړی او په لاس کې مونږ سره د بریث والا فنکشن دا مونږ سره پروټیکټډ فنکشن دی د بیس کلاس نو مونږ دا چشي په ترو باندې کال کړل دا مونږ کال کړل د ډیرایو کلاس یا د چایلډ کلاس په پبلک فنکشن سره مونږ ډایرکټلی د پیرنٹ کلاس پرایویټ په یو شکل کې نشو اکسس کولای دا مونږ سره کا فنکشن دی او کا ډیټا دا مونږ سره باوند ده چې دا به د بریکټ کې د نه ته اکسس کې دا نه بهر نه اکسس کیږي دلته مونږ کوشش وکړو خو دلته اکسس نشوه وندا سیم کوشش مونږ دلته وکړلو نه په د بلاک کې د نه د پیرنٹ کلاس کې په دغه کې مونږ سره دا باندې ایرر ور نکړو دا اکسیسیبل دی چلا ځکه چې د کوم ګوره د سٹارټینګ بریس د کلاس د مونږ سره سٹارټینګ بریس دی دا به زه ختم کوم لاندې که خوري زه تاسو ته وخم دا سور چې سلیکټ شو د سره لاندې دا مونږ سره سیم بلاک دی مطلب دا کوډ که فنکشن دی که مونږ سره ډیټا ده انسایډ دغه بلاک کې د نه دا ویزیبل ده که پرایویټ ده که پروټیکټډ ده او که پبلک ده دغه نه بهر مونږ سره څه ده صرف او صرف پبلک ډیټا اکسیسیبل ده انهریټنس په کیس کې دوا قسمه ډیټا مونږ سره بیا مونږ سره څه اکسیسیبل ده په ډیرایو کلاس کې پبلک ډیټا او پروټیکټډ ډیټا پروټیکټډ ډیټا اکسیسیبل ده چې کله مونږ سره ټایپ شي پبلک وي که پرایویټ ته کړو ډایرکټلی هم ته نشي اکسس کولای ته به ولا پبلک فنکشن اخلي پبلک فنکشن په تر باندې به کال کې نو په دا ایگزامپل کې مونږ دا کوشش وکړلو چې دا پرایویټ انهریټنس مطلب مونږ سره څه ډیفرنٹ دی د پبلک سره هم پکې وکړو په یو بل ایگزامپل سره